بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به انشاء الله مونږه فنکشن اپ ما سازمان خبره کوو. د دې نه مونږه په تیر ټاپکس کې د مسل په باره کې خبرې کړې دي. د مسل زموږ ډیفینیشن کړلې. د مسل بیا مونږ په شریک پراپرټیز ویلې. د مسل بیا مونږ کلاسیفیکیشن کړلې. درې قسمه مسل دي. د هر مسل مونږ ځان ځانه بیا پراپرټیز ویلې. نن به د مسل د فنکشن په باره کې خبرو کوو چې په مسل مونږ دومره ډېرې خبرې وکړې. بیا د مسل بس کار مې کنه په کارونو کې دلته ما ولنې کار چې کوم لیکلی هغه دی مومنټ. مومنټ مونږ حرکت ته وایو. حرکت اوس مختلف حرکتونه دي. مطلب که پرس کړه دي زګینه زده زګې پریدم اغل ته زما ټیک ده. لکه سپوز دلته کې اوس یو کس دی د دزګې پریدي او دلته راځي کلیر. نو دې دلته کې سسته په مدد سره راغی. ګرم مسل په مدد سره ځکه چې دې کس په جسم کې ډانچه ده او ډانچې پورې مسل اٹیچ دي. هډوکو نه جوړه ډانچه ده. هغه ډانچې له درکت چې اور پورې هډوکو له درکت څوک ورکوي ډول مسل ورکوي کلیر. د یو ځګې نه بل ځګې ته تلو یا مطلب ته په ځای باندې ولاړ یو حرکت کې لکه بل پرس کا سوس په دې ځګې باندې ولاړ یم ټیک ده. او دا مارکر ما دې سی اوچت کو یا دا لاس ما دې سی اوچت کو یا دا سړزه دې سی اړم راړم کلیر. یا زه ټوټل دې سی اړم دې سی ٹھیک شو. مطلب دا ټوټل مارکت مال چا راغو دې سیز بیکاز اف مسل. دا ته مسل ما دې سره مونږه حرکت کولې شو. نو دې مسل په ما دې سره مونږه حرکت کولې شو. دې ځګې بل ځګې تم ته شو کو ولاړ یا ناسي او یو خپل د جسمی وی سی لارکت ورکه تب د مسل په مدد سره ورکو. او یا پرس کته په زیو لړی او یو سیز اوچته ټیک ده. لکه پرس کته مزه د بوک ته د بوک ته سیمارا اوچت کو دا بوک چې مارا اوچت کو در چا په مدد سره مارا اوچت کو در دې مسل په مدد سره خدای مومنت نه بعد به زم سره دې سپورت. د سپورت معنا اصل کې دا سهارا. لکه دې مسل زم د جسم ته سهارا مو کړل. لکه سپوز زوز دا مټ سي غزو مو ټیک دا مټ مار سي غزولې او دا ماده سي نیولې. نو دا سهارا دې مټ لچا ور کړل دې سي. او یا سپوز دا کتاب ما بدل لاس کې نیولې. نو دې کتاب له سهارا چا ور کړل. زما دې لاس ور کړل. زما دې لاس چا سهارا ور کړل. دې مسل ور کړل ٹھیک ده. او ډوکی دې پورټوکول دې سهارا اصل کې چا ور کړل. دې مسل ور کړل. نو مطلب زموږ جسم له سپورټ هم دا مسل زی ور کوي. دې نه بعد بیا زموږ سره دې سټیبیلیټي. سٹیبلٹی مطلب اصل کې مستحکم ته مونږ وایو چې یو چیز مطلب سٹیبل وي ٹھیک ده. سٹیبل نه وته نو سپوز لکه پرس کې مست یو اڑو کې دادي او بل اڑو کې دادي دل دوه اڑو کې یو اڑو کې دادي دړو کې جلد کې سٹیبل سي پراته دي ٹھیک ده. دسي بس دې باندې دي. نو دا مطلب دې مسل په وجه باندې سٹیبل پراته دي. زموږ جسم کې چې څومره جوائنټس دي جوائنټس کې اڑو کې دي او دا اڑو کې مطلب سٹیبل پراته دي او حرکت کوي. دس از بیکاز اف مسلز. دا مسل په مدد سره کې دې نه بعد بیا زموږ سره دی پروټیکشن. د پروټیکشن معنی ده حفاظت. نو دا مسل موږ له حفاظت نه راکوي. اوس حفاظت څنګه راکوي؟ لکه زموږ جسم دی زموږ په جسم کې دا کم چې ابډومن دی خېټه ده او یا پرس کا بر سینه ده. نو دې سینه کې چې کم یو ټوکی دی بل ټوکی دی په مس کې مسل لګېدلې او لاندې په دې خېټه کې مطلب شاته په دې شا پیک سایډ کې مسل لګېدلې. نو دې سینه کې د پښتو سره سره مسل لګېدلې. امید پرس کده زموږ سره یو پخته دی بل پخته دی ٹھیک ده. د دې په منځ کې زموږ سره څوک لګي دلته مسل دی. دلته کې پنجره شان جوړي یو کې جوړي یو کې ویټي جوړي دند په دې کې زموږ سره زړه پروت دی په پړې پرتې دی. نو اصل کې موږ مسل یو حفاظت راکړل دی زړه ته یا دې په پړو ته یا لاندې په خېټ کې چې کوم مسل بار په دې خېټ کې یا په دې شا بیک کې لګي دي دي دلم ګردی دی کلمی وغیرہ مختلف آرگن دی آرگن چا راپٹ کری دی آدھی خیٹ راپٹ کری یا دی ابڈومن یا دی بیک ملا یا برج کم شارا لیکن مسل لگی دی دی او برج کم سینہ دا پس سینہ کے مطلب مسل لگی دی دی خرد دینا بعد بیاز مکسر دی کنٹرول اپ باڈی ٹمپریچر. کنٹرول اپ باڈی ٹمپریچر مطلب دا دی لیکن سپوز مکسر وہ سخت یخنی دا جیوی دی ٹھیک دا او دا خاطرہ دی جدان دا زمین دی جسم ٹمپریچر کمیدو خطرہ دا. دلته کې بیا دغه ټیم کې په یو انسان باندې سره راځي را پی پی راځي ٹھیک ده. دسي وایبریشن اون دغه پی راشي کړي چې زموږ سره په موږ را پی راشي دا وایبریشن راشي. نو دا مسل چې کړي دسي وایبریټ کیږي نو دا هیټ پیدا کوي. نو دغه ټیم کې خوراک کم دی میټابولیزم کم کیږي انرژي زیات نه فروټیز کی هیټ نه پیدا کیږي. نو په دغه ټیم کې مسل ستاسو وایبریټ کیږي شروع کیږي زموږ چې په جسم کې څومره غوښې دي په خلکو باندې سي را پیر شي. خلک ویل کې د یخنۍ یخنۍ کې یو را پیر پی. نو دا را پی اصل کې ښه خبره ده چې دلته کې زموږ بلډ ټمپریچر په کمی دوه طرف ته روان دي. زموږ چې کم سکیلټل مسل دی په سکیلټل مسل کې راشي وایبریشن اتر تر هارت را پیدا هوند کې. نو دغه را پیدا زموږ بیا هیټ جنریټ کوي او دغه هیټ بیا ملاوي کې بلډ ته
زمونږ بیا د بلډ ټمپریچر څنګه سره برقرار و سر دم مس زم ساتي هر دینه بعد بیا زمونږ سره د بلډ پریشر د بلډ پریشر مطلب دا دی چې زمونږ کم زړه دی او دې زړه سره چې کم کنیکټډ بلډ ویسلز دي دا زړه په دې بلډ ویسلز کې مطلب په یو خاص دباو باندې مطلب بلډ لګي لکه بل پرس کړه دا زمونږ سره زمونږ زړه دی ٹھیک شو او دې زړه زمونږ سره دسي اورټا ګراو ته اورټا ٹھیک ده په دې کې دا اینه سره روانه دا اینه په دې دیوال باندې سب پرې باسي پریشر پرې باسي د دې کې چې کوم دا رګ دی اورټا دا په دې کې ماسس لګېدلی او ماسس له تاسو په دې چې هغه د کنټریکشن او د ریلکسیشن سره یاد شته مګر بل پرس کې دا زړه په زیات دباو باندې د اینه ولېږي نو دا زړه په دا یونی دا رګ بہت زیات کولاو شي ٹھیک ده دباو به زموږ سره د بلډ پریشر مطلب یینی دباو به زیات نه کپرس کا وس ډیره کی دا صلاحیت نه وي در غزیدو صلاحیت پکې نه وي بیا په ټیک ټاک بلډ پریشر ډیر زیات وي خو الله پاک زموږ په بلډ ویسس کې دین پرګونه کې مسز لګولې او په مسز کې د غزیدو صلاحیت شته نو بلډ پریشر بیا مطلب برقرار زیاتی یې بنو نو بعد بیا زموږ سره د ریسپایریشن ریسپایریشن مطلب دا دی موږ چې کوم ساه اخلو لکه سپوز زموږ سره ټریک یا ټیک دا زموږ سره پیپړی دا زموږ سره دوا پیپړی دی نو په دې کې زموږ سره پرس کې دا سیده ښکته وړکې پیپې هغه راغلي دا زموږ سره دی برینکیولز نو په دې برینکیولز کې زموږ سره مسز لګېدلی بیا دلته چې کوم ایلویلای نو په دې ایلویلای کې زموږ سره مسل دی مطلب دې چې اوار شي دا بده چې وګزي او چې اوار بیا وځي سي براوند شي تسې مطلب په پړه غزي یو راوند یا اس کې دا ایلویلای دی ٹھیک ده نو دا ایلویلای موږ له مطلب د سا استو کې مدد دی ورکه نو دیو د چا نه جوړلی دی د سموت مسل نه جوړلی دې مطلب دا شو چې مسز موږ له پساغستو کې هم مدد راکړي هر دینه بعد بیا زموږ سره د ډایجیشن هاضمه هاضمه مطلب دا دی لکه پرسک زموږ سره کوم دا د خوراک نه لیدا کته دا مایده دا او کته پس بیا دا پرسک اور کورټیکول می دي او دې کولمو پس بیا زموږ سره دی اور کورټیکول مو بیا زموږ سره پرسک دا د سیدا غټه کوم شروع کی کلیر نو دلته کې زموږ سره دا چې کوم زموږ دا ډایجیسټیو ټریک دی یا ایلیمنٹری کینال دا ټوټل زموږ سره سره جوړل دا ماسه نه جوړل دل کې د دې کې تدل ته خوراک راو ټیک شو چې ته خوراک راو حقیقت دا ستا به اختیار کې نه ده دا په دې خوراک نه لای کې اس پیګس کې مایده کې په دې ډول انډرستان کې مسل لګې دي او دې کنټریکشن او ریلکسیشن کې د خوراک په دې مخ کې دی کور کې مخ کې بری رواني د دې مسل د کنټریکشن او ریلکسیشن د وجه خوراک په دې مخ کې رواني کلیر یو خو خوراک په کې مخ کې روان دي او بل زموږ سره دا مایده یا د کلمې دي په دې مایده په دې کلمې کې زموږ سره ډیفرنت انزایم دي دا خوراک چې کله درته دې مایده دراوي د دې خوراک سره انزایم ملاقات د چا کار دي دا د دې مطلب دې مسلز کار دي لکه دا پرس کې مایده ده نو دې مایده کې خوراک راغی د دې سره نه انزایم راوته دا مایده به دې سره بند شي دا انزایم چې کوم پرس کې دا انزایم راوځي دا انزایم دې سره څوک ملاوي مکس کې به څوک دې خوراک ته دا مسلز دا مسل پتی سره باندې د خوراک او د انزایم وغیره دا یو کینو انزایم بیا د خوراک ماته راوته دغه شان زموږ سره کول میم دي نو مطلب د مسل په مدد سره زموږ ډایجیشن کیږي یو پر ډایجیسټ سټریک کې د خوراک سره مخ روانی او بل ته د خوراک سره انزایم مختلف انزایم مکس کول لري چا کار دي د دې مسل کار دي کلیر د دې نه بعد بیا زموږ سره دی ویسټ ریمول د ویسټ ریمول مطلب دا دی لکه بل پرس کوم زموږ په دې ډایجیسټ ټریک کې وځل دي کې خوراک دی ټیک دا خوراک چې کم هضم شو هغه ته بلډ اور او باقي چې کم غیر ضروري خوراک پاتې لري پر کوټ کولمي هغه بچر تر راوړي دی غټ کولمي ته راوړي کنه په دې غټ کولمي کې دا غیر ضروري سامان دی او یا یو سبب څه په کې ضروري سامان شته هغه ته بلډ اور وړي او دا بيخي چې کم ګند دی دا ګر مخ کې بدی غټ کولمي کې مخ کې سوک لګي دا غټ کولمو لاست ډستان به لګي کنه نو بلې کې سوک لګي مسل دی زموږ د جسم په ځول ماده او استو کې دی مدد ورکړي اکسکریشن یا دې نه علاوه لکه پر سمون د تشې میچاز چې کم یورین ریبلډ راځي ا یورین ریبلډ چې میچاز ستور کی ار از الکس سات پر ا بیا د جسم د یورین یا تشې میچاز د بارته او باسي هر دې نه بعد بیا زموږ سره د سپیچ سپیچ مطلب اوس چې کوم خبر کوم د سپیچ لږ زموږ سره جواب او د دې کې شاته په دې خلکو کې مختلف مسز دی دلې هغه مسل مطلب موږ له دې خبرو کولو کې مدد دا مسل لګي د دې نه علاوه سوالینګ دی سوالینګ مطلب دا دی چې زموږ سفر سره دا خوراک نه لیدل د دې نه شاته زموږ سره دا خوراک او پر سره دا زموږ دا جواب دی د دې جواب چې کوکرا خوراک دی چې په کې ستاند راوړي دا ولې مختلف مسل دی هغه مسل دا خوراک د دې خلینو د سپه کې ستاره د خوراک نه لیدل دند راړي کلیر د دې نه علاوه زموږ سره دی بل بلډ شوګر دا
اگر تم لا بلڈ شوگر مینٹین ساتھی تو بلڈ شوگر مینٹین مطلب دا دے لگے بل پرس کے زموں سرا اس دا زموں سے یو لگ دے او ودی رکھ کے زموں سرا دے گلوکوز مقدار سے دے گلوکوز مقدار دا نارمل ڈیر زیاد تے ڈیر زیاد اور اک چاکر لے گلوکوز مقدار زموں سے بجی سم کسی واشو نو بیا و زموں سرا دا زیاد تے گلوکوز زموں سن سے گلوکوز بتی لیور تو واوڑی ٹھیک دے ینی تا اور باقی گلوکوز زموں سرا مسل کی سٹور کی اسکیلٹل مسل کے باقی دا گلوکوز پر مسل کے سٹور کی دا سب شکل کی دا گلائکوجن پر شکل کی بدا سٹور کی نو باہر از موږ سره چې کم وینه په وینه کې کم شوګر دی گلوکوز مقدار هغه مطلب مینټین ساتي سو کو مسل څنګه چل بکی د زیاتې گلوکوز دی زیاتې په بلډ باندې نو دا مسل ته بدا گلوکوز راځي د گلائکوجن په شکل کې بدل دا سٹوري بیا کا پرس کا دی بلډ کې گلوکوز مقدار کم شو لکه مطلب سوپ ہو گئے خوراک تو نہیں ملاوے گی پتہ مسل کی کم دا گلوکوز گلائکوجن شکل کے سٹور پاتی رہی دب واپس ماتی گی اور واپس پتہ بلڈ ترازی مطلب دا بلڈ شوگر مینٹین یا برقرار ساتھ لوگ مسل اہم کردار ہے ہر دن بعد بھی ہم سر دے ویژن نظر ٹھیک ہے نظر مطلب دا دے لیکن پرس کے دل تو والا سے گورم یا دسی بارا یا دسی یا دس قطع دستر کو کم از حرکت پر کم او سر سینم کبار اس کے جیسے والا مغل شان سے گور سائٹ نو دا سر میں ٹول نہیں رہا بستر کو گڈ کی ما دے سائٹ او کا دے گا دس از بیکاز ام مسل زکی جلدی کی مسل نہیں او دا مسل دستر کے کدن خپل مسل یہ دل نہیں دا مسل مطلب دستر کے دار کا کنٹرول ہی خان دین علاوہ نور ہم ڈیر زیاد فنکشن دی بہار اللہ تو اس دماغ مین مین فنکشن ہولی کر دوبارہ تو گوری زم مسل نے مسل مختلف کارن تمہاری کلی مومنٹ دیو کار دے سپورٹ اسٹیبلٹی پروٹیکشن کنٹرول آف باڈی ٹمپریچر بلڈ پریشر ریسپائریشن ڈائجیشن ویسٹ ریمول مطلب ایکسکریشن اسپیچ سوالوئنگ بلڈ شوگر اور ویژن زو میں کم تاثر فنکشنز آف مسل بانی پیشی ہوئی بیا ملاقات کو تھینک یو اللہ حافظ.